السلام صفات په صحیح طریقه بیانوي نو مونږ یې رد کوو معاذ الله. وذكرك للمشتاق خير شرابي وكل شراب دونه كسرابي. نبي عليه السلام ذكر چې څوک دا موږ له غوره شربت دی او نور شربتونه دا خاصې شګې ګل دی. نو صحیح طریقه باندې د نبی علیه السلام صفات بیانول او په صحیح طریقه د هغه په طرز او طریقه ژوند تېرول دا د نجات ذریعه ده. او چې د میلاد النبی وکړه د انګریزانو سره ځان مشابه کړ او د هغې نقالي دې وکړه نو دا د کامیابۍ نښه نه ده. او دا کوي کله کله په کې لافاسي د حاضر ناظر عقیده هم پکې کله ورته منبر خالي کرسۍ فري کوي وایي دا کرسۍ د چا ده وایي دا د حضور ده. نو تر وګوره حافظه نه باشد نو چې کله دې د درود په واجد کې راشي نو فاسي وایي حضور آګیا حضور تشریف لایا. نو مخکې خو دې ویلي چې حضور په دې کرسۍ ناست دی او اوس یې تشریف راوړو وایي تر وګوره حافظه نه باشد او بس لګیا وایي. ما عام لیدلی نه دي خو بنګله دېش کې د روزان په علاقه کې یو کلي له موږ تللي وو نو په هغه کلي کې یو ملا وبرېلی نو هغه د میلاد وکړو ټوله شپه به موږ د خفګان نه شوګیره تېره کړه. ماخوستن شو د کلي والې راوسته او د مونځ یې چې وکړ نو سپیکر یې کولاو کړ. بنګالۍ کې به ترانه ویله او دا ربی سرو مرحبا یا رسول مرحبا یا رسول په خیر رالی پیغمبره دې د حاضر ناظر عقیده وه. د مازیګر مونځ یې چې وکړ نو په زور یې دعا وکړه الله یا رسول الله انظر حالنا واسمع مقالنا. اے پیغمبره مونږ ته وګوره او زمونږ چغې واوره ماتې به مونځ راوګرځو مالدا خو خورین کافر مشرک دی ابي ته مالدیب سیمون نه کېږي نه ته وایي چې شپه شوه نو بیا دا کیسه وکړله مرحبا یا رسول مونږ خو ته بار ووتو یو حوض په هغه کېناستو خو ټوله شپه د خفګان نه چې یا الله دا اوس څه شی دی دین دې ځانه جوړ کړی دی او دا نو سبا له دې سمی یو منبر و چیلی لګولې وه د چټګام نه زمونږ نصرت ل رالو چې رالو مازیګر راورسې دواړه بچي مو سو امیر صاحب ته څه تکلیف خو به دی بیګا دغسې امام صاحب دا کړې وه مونږ خو خیر دی امین خالق یو او مونږ سره دا شیخ صاحب دی او ټوله شپه جړلې وو خفه وو خوب هم نه ورته چې دا څه په دې امت باندې څه عذاب اخته شوی ویل ښه نو امام ته ماخوستن وویل تا ولې بیګا میلاد کوم یو مقتدی یاد کړ ویل هغه راته ویلي چې نن میلاد شریف وکړه ویل هغه به کور ته بوتلی وی د هغه د ښځې خواته به دې میلاد کړی وی جومات زما دی تنخوا زه در کوم او ته مېلمانه تنګې صرف غریب چې لوی پرزې لګولې وي خو دې بادلې مو وحید وم او ویل چې سبا دې په دې جومات کې ودرېږم نو د ټول شپې هزار و مونږ زه دې ملنګار د هزار چې چاوال انشاءالله دې جومات کې ورانه تل نور پاتې نه شي. بیا هغه وشاړه او د دیوبندیانو یو مدرسه وه د هغې نیولی یو ښه قاري راوستل ما زه فتح قرانه دا چې د عالمانو سره نه دي دا فتح م نه راځي دا خو چې بپې خورې مولې بس غموي نو بیا ښه وه جومات الله دیوبندیانو ته نو دا میلاد یې ما په شپه لیدلی و دا چغې به والي مرحبا یا رسول مرحبا یا رسول. نو مونږ یو میلاد دغه میلاد نشته ثبوت چرته دی اصل اطیعوا الله و اطیعوا الرسول د نبی علیه السلام په سنت ژوند برابر کا شوق سنتی گرامی سی ہے شرف آپ کی غلامی سی دا آپ طریقہ جن ادا نه کې بس تو کو نخلا شلو سلامی واخیستل شو انا خانی و شلو بس پیر خلاص نو فرمای الیوم اکملت لکم دینکم او اخر کې وست استرار حالت فمن استرا سوچ محتاج کړی شو فی مخمسا پولگا کی غیر متجانیف چنے قسکون کے دو گناہ ولگئی زنگل دے مری لو قف نیما دو مرداری نشی کولے اللہ بخن کے میرا بانو اس دو محللات و بیان کئی محرمات ذکر شن محللات تو پوس کئی استانا سحلال شوی دید دید پارا دو صحابو اغاق کاریانو یو عدی ابن حاتم رضی اللہ عنہ او اول زید ابن محلحل رضی اللہ عنہ نئی بخکار لڈیت لن نو دا نبی علیہ السلام نے دخکار تو پوسو تم چھے کم خکار منگ لر حلال دے و کم منگ لر حرام دے نو دا اول جملہ توتیہ و تمہید دے اور اس تو ما علم تم من الجوارے دخکار دے حلت شرطو ندی
تپوس کئی استانا سا حلال شوی دی دی لرا یا حلال شوی تاسو لرا طیبات پاکیزه شینا پاکیزه غدی مداری کوئی چه حرمت دا اللہ پا کتاب دا پیغمبر پا طریقه کی نئی چر چر گوڑه گڑا گدوره کٹه کٹوره وامیخا دا حلال دی بسپرا او قل اویوا وحیلا لکم طیبات حلال شوی تاسو لرا پاکیزه شینا وما دا فحسد مصاب دے وسید وما اخکار داغا دخکار دا حلال والی سلور شرطن دی او پا دے آیات کی ذکر دی او دا دے آیات امتیاز دے یو چتاولا تعلیم ور کڑی لکدالا پس دریز لی راغلے علمتم تعلیمون علمکم تعلیم دا سپی پا درے و طریقو دے یو چی سپی تا چلو ناغخکار پسی منڈا کئی ایسے لکئی بیا نترنگ گئی دیم چی ازی پوری منڈو کی تا فافس ہو جاؤ فافس شا نبیر تا دی خوال رازی درین دا تعلیم نا خیر دادا چی تالی ال تا سوی ونی ولا او سیای تیویز تا نزان لیتی خوراک نکو نکستا پا خبر نتا یا واپس که دن او یا چی تخکار خوال ورکلی اغا پی زاندک کرو نو دا مرداد دی دا تعلیم یافتا ندی او دیما چی تلال شی اخکار تورو رسی نو پا غیر زخم کری جواری ها این اتیس تلی او کاسی پا مرای ور تنسوی تا غلی شو او غیر خفی کری و سیف خی جوالی و او این اتیس تلی نو نو بیا مردار دی دریم صورتا که کلی بینا چی تا دا اخکار پسی دا سپیلی گلی او چی تا لی گلی نی تا کور ناستی از پیدی بار تا سار وقتی بارانه که وطی سوی دل راوڑا و جلی دا تا لی گره نده دا سوی با از پی اخری دا مردار دا سالورم چه کلی تلیگی نو بسم الله الله اکبر بهوی نو بسم الله با پیوی او که بسم الله دی پی نو ویلی وقتی ساخت استلی و نو بیا مردار دی دا سالور شرطونا وما اخکار داغا چه تعلیم ورکڑه تاسو ده کسب کون کنا د زخم کون کنا مکلبینا چلی گون کی ویا غیلرا تعلیمونا هننا تعلیم مرکڑی داغنا چی تعلیم درکڑی تاس لرا اللہ نخری داغنا چی پریخی دی تاس تا ازانی پی ڈکڑی ندی یادوی نم دا اللہ پا دی واتق اللہ ویر گئی دا اللہ نا یقینا اللہ دجال حساب والا یا غمخ کی جملے را معاد کرا دا پارا دا تاکید اليوم احل لکم الطیبات نم راز حلال شوی دی تاس لرا پاکی زر استونا اداغی معنی معمخ کی وکرا و طعام اللذین اوتو الكتاب اداغل کتاب و طعام اداغی دا زنانو نکام دل حلال دا خود دی درے معنی دی یا دا طعام نمراد اغا طعام دی چه دا غی دا لاس و دا پارا پا که دخلا نئی دا کافر و دا ملک نا دا امریکی نا غنم را نفاکی اللہ دا کری دی دا امریکی ندی کری غنم دا غا ملک رال ولا دا غا ملک رال نو دا تخوڑه شی ولی جا دا دس ملک نرال چه غیری اسلامی ملک دی نو دا پاک دی زیم دا چه دا دی دا لاس و دا پارا پا که دخلای لکه دا غی دا ملک مرابی و چار تالا رال نوز گورا که چرتا دا خنزیران و ناولی لاسه پکی والی نبیا ما استعمالا وا او کداغه پکی نی والی نبیا مرا بیا چاریم استعمالا ولیشی پایی که با احتیاط که درم دا حل کتاب دا یهود دا نصارا و دا لاس زبح دا دل علماء مراتینا زبح دا فعام نمرات زبایه دی اوز دا خبرا چه حل کتاب و مشرکان دی نداغی دا لاس زبح سن حلال شو جواب منو چه مشرکان دی خوچون که تورات انجیل والا اللہ ورکڑی دی نو ده ده کتاب ده عزت و ده احترام پوچه ده بید لا زبح حلال دا خو بدین شر چه پا وقت ده زبحی که بسم الله و اللہ اکبر وی بسم العزیر والمسیح نوی ادا واس انگریزان خو موری دیلی والا عالم وی پا توپا غوی ویلی و بیتیست چرمن او باسی نکده غصیب یا خو مردار دا والله عالم کابل تراغیل انگریزان دلتا دیزه پزه ما تا پاتا نئی خو مراتنا زبایه دیو
او مشرکان هم دي خود کتاب دوا جن ولا الله دا عزت ورک چې دا غي د لا صفحه مؤمنان له حلال دا خو بدین شر یو شر چاغه په د غیر الله نوم نه وای بسم الله الله اکبر پی وای او دیم شرط چې برای نام يهود او نصارا نه واقع په زور اهلی کتابیت باندې فاتی او که برای نام يهود او نصارا یو کومینس ګرځیدلی لکه کارل مارکس کومیستی دا چون یهودی و او دا اللہ نمنکری لکه مذہب اسلامی قائل نئی نو بیا بیم دلا صفحہ نخلی دا مشروط تا فشرتو نو باندی و طعام اللذین او صفحہ دا کسانو چور کرے شوید کتاب حلال دستاس دفارا و طعام کم استاس صفحہ حل لهم حلال دداغی دفارا والمحصنات او پاکلمن دیماندارونا او پاکلمن دا کسانونا چور کرے شوید کتاب من قبل کم کستاسونا دمی مصر دی یهودن سر دا پیرنگی سا نکاشی کولے خو بدین شر ازا اتیتو مهننا چور کئی دیلا وجور هننا مهننا دیدی سنگ چاسیلی نا مهر ورکے نمی ملو مهر ورکے موسیلینا چه پاک لمنی وی غیر مسافحی نیوی ابتیون کی بدلمن نیوی ولا متخذی آخدان او نیوی نیون کی پتو دوستان اللہ چه غیر ملکی کسی پا کنون کی ساتھی او دوستانی اور سرکے نو دا بنائی نو پدے باندے مفسیلی نو دا خبر لکلے چه دے کدرے خبری دی او دا دے نمراد مطوعات زبائی دی دا سر علماء رائی دادا او دا حلال دی خدا کلا دی زفی دا غیر اللہ او پزاف حبانی نیا دی مگر نم دا اللہ ابن کسیر حسن بسری وی که یهودی نصرانی زفح وکڑلا او دا غیر اللہ نمی واری دوان تا تسمع او تاوری دل نمی خورا روح المانی صرف دنم یهودیان و نصرانیان ندی مراد تفسیر المصاری والاسبانی نکاغت دهری شوی کمی نستی شوی بیام ندا او کده غیر اللہ نمی پیخیستن بیام ندا او دارن ده خز و مسالیم ده دا چه دا یهودن پخپل یهودیت برقراری دا پیرنگی پخپل پیرنگی تو برقراری کمی نستی شوی نی دا مذب او دا یو بذب قائلی او دارنگی برای نام نی نو بیا و سنکا روا دا خو بیا دا روا والی جودا مسئله دا او دا بهتر والی جودا مسئله دا نکا خو با سروایی خو بهتر ندا زکا عمر رضی اللہ عنہ حذیفہ رضی اللہ عنہ صحابی دا مدائن گورنر و او آغا دا میمی سنکا کرده و عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ ناغا ورطا خط دیلی کن چه زما دا خط با دیلا پا جیب کی که نی چه دا خضا با دی پری کی زیره کم پتا پس با اقتداء نور مسلمانانو کی نو دا زمینو خضی بالی زکاغا خیستا دی او مسلمانانی خودو نخیستا نی دی نیمی خو خیستا دی وقفا بی ذالک فتنه تن لنسائی المسلمین نو دا مسلمانانو خضی با بی معطل پاتیشی کتاب الاساد دا امام محمد صفحه 156 او معارف شقیق ابن سلموی چه حذیفه یهودانه کرده و عمر سه برتخطه لی که چه دا پریده و حذیفه برتخطه لی که چه حرام ولی حرام دا عمر الحرام و تنویم ولیکن اخاف انتواقع المؤمنات بین هنن چه دا اماندار و خز بیزتی براشی اغبه به صبح نکاه نالی نو بهتری ندی که نکاو سا جایزم شی نو بیا با دی پا بچو که اثری چه سل خویلی نوری او پا که دموری نو دیو جینا مسلمانانو کزو سر نکا کوا داری کتاب کزو اعتراضو که چه زمان نکا تاسو لرواشو خو زمان دینم خشو نو جواب پرتوی ومن یک فرو چاچی کپرو که بیل ایمان پا ایمان فقد حبیتا عملو نو برباش عمل ددو او دا پاخرت کی من الخاسرین دا پاخرت کی دا تاوانیانو ندی پدی اولانی باب کی دا صلو رو مسلو تشری دارنگی دا خکار دا حلت شرطونا او دارنگی زبیحو نکا دا اہلی کتابو و آخر دعوانی
سعیدان طیبا پا مقدس مکا پاکا کی سادری چلے کی ما دا سعید مانا کرے و مقدس مکی کی کم شاید جین سا دا سمکی نئی پا حالا ندر کرے و چی نمیلی کی گی نہیں رکی گی تا تیامون دا پارا دا زار بگی مساو کئی پا مخونو پلو پلا سنو پلو نیو پا مقدس مکی نا میرا دک اللہ چو گرزئی پتا سہارا جن لیکن میرا دلری چپا کی تاسو گورا خار متلوی سے بھی آگے ذریعہ دا پاک والی گرزولا اور چپا